زنان دلتا پدی پروگرام کے تولو نا پہلا محترم ارباب عبدالحسیب سے صدر الخدمت فاؤنڈیشن پہ خور او حاجی امداد خلیل سے دلتا کی دا ایس این جی پی ایل دا غی ذمہ داران او ملگری اگی دا خراج تحسین پیش کوما دونے اخکولے بہترین پروگرام انعقاد دلتا شوے دے یقینی طور باندے تاسو تولو تمک تکلیف در کرے دے حق خدا او چې دا ټول سامان مونږ ساسو پکور باندې لکه رسولې وې خو زموږ سره چې کوم ملګرو تعاون کړی وې دا اغیون دا ضرورت دی چې کم تحفه یا کم راشن د تاسو لپاره اغې د غکړو چې هغه خپل حقدار ته هم ملاو شي اربا عبدالنصیب صاحب ټول میاش دی کې په کوشش کې و چې د پېښور هغه ټول کم خلق چی دی چی اغی پروجه کی اغی تا تکلیف وی دا دسترخان پا وجه بانده اغی تا سہولت ملاو شی نوزو تون نروان دی تون نپیلا زا دلدگی منتظیمین تا خراج تحسین پشکوم او ستاس تون را اغلو شکریہ ادا کوم الخدمت فاؤنڈیشن نا تاسو خبر یہ تاسو هم پخپل محلہ پا علاقہ کی ہمیشہ دا پارا دا الخدمت نم چی رازی دا الخدمت فاؤنڈیشن چی کم نم خیگڑا تاسو سرکی گی لگیا دے دا دا الخدمت پا ذریعہ باندے دا نو تاسو هم چې کله داسې سموکر راځي چې د الخدمت لکه والنټیر جوړېدلې د هغې خدمت پکاري نو تاسو په خپل علاقه په خپله محله کې په دې کې حصه اچوئ دعا وکړئ زیات تاسو وخت دلته ناخلو الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم یا رب العالمین چا چې موږ سره دا مدد کړی دی هغې نه دې اجر او بدله ورکړي یا رب العالمین زموږ مشکلات آسان کړي زمون په کور کې زمون په مال کې زمون په حال کې څه قسمه مشکلات دي یا رب العالمین هغه ته آسان کې او یا رب العالمین د آئنده مونږ هر یو دلته کې ناس هر یو لدا توفیق ورکړي چې په دومره لوی تعداد کې مونږ انفاق وکړو مونږ د خدای د رضا لپاره نور خلکو لدا ورکو او انشاءالله یا رب العالمین ستا په در کې څه کمی نشته ته په مونږ باندې رحم وکړي کرم وکړي فضل وکړي مونږ باندې رحم وکړي روجې اخري اشره ده د مغفرت دعا کول یا رب العالمین زمون سب کمی شوی کوتایان شوی په ژوند کې په دې تیر کال کې یا رب العالمین ته پاغه باندې مونږ ته معافی وکې عفو وکې درگذر وکې او یا رب العالمین دلته چې کم منتظمین دي د هغې په ژوند کې خیر او برکت واچې او چا چې دا خدمت کړی د هغې په ژوند کې خیر او برکت واچې او ستاسو دا راغلي قدمونه دي الله تعالی د خیر په تله کې واچي امین وصلی الله تعالی اجمعین برحمتک یا رب العالمین.